تازه خبر پاکستان د خپل تباهی کند نور هم ژوره کړه. پاکستان په قرضونو کې نور هم ډوب شو. د پیسو نړیوال وجهي صندوق پاکستان ته 200 میلیون ډالر ورکوي. پاکستان څنګه ورځ په ورځ د تباهی کند ته غورځيږي؟ دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ. او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د پیسو نړیوال وجهي صندوق اجرایی بورد د پنجشنبې په ورځ د جنوري په 11مه له اقتصادي بحران سره لاس او ګریوان پاکستان ته د مرستو د پروګرام د یوې برخې په توګه د 200 میلیون ډالرو سمدستي ورکول تایید کړل. دغه صندوق له پاکستان سره د 3 میلیارد ډالرو پور ورکولو تړون د لومړیو 9 میاشتو له ارزولو وروسته دا پیسې تایید کړې. دا تړون د 2023 د جولای په میاشت کې لاسلیک شوی و چې په تادیاتو او ملا ماتونکو بهرنیو پورونو په ورکولو کې د پاکستان سره مرسته وشي. نړیوال وجهي صندوق په یوې اعلامیه کې ویلي چې د دغو 200 میلیون ډالرو په ورکولو سره د قرارداد له مخې پاکستان ته د ورکړل شویو پیسو له اندازې 1.9 میلیارد ډالرو ته ورسېده. د پیسو نړیوال صندوق تیر کال د جولای په میاشت کې اعلان وکړ چې پاکستان ته یې د 3 میلیارد ډالرو پور ورکول تایید کړی دی. د پیسو نړیوال وجهي صندوق مرستیالي انتوان سایا وویل چې دغه پروګرام پرمختګ په پاکستان کې له سختو اقتصادي ټکانونو وروسته د اقتصادي ثبات د مهم پرمختګ ملا تړلی. هغې وویل چې د فعالیتونو د زیاتېدو او بهرنیو فشارونو د اسانه کېدو نښې لیدل کېږي، او زیاته یې کړه چې د اوسني وضعیت د تداوم او اقتصادي ثبات د تثبیت لپاره قوي مالکیت ضروري دی. نړیوال وجهي صندوق وایي له کومې ورځې چې دا پروګرام پیل شوی په پاکستان کې لوی اقتصادي وضعیت په عمومي ډول ښه شوی، او سږکال د 2% اقتصادي ودې وړاندوینه شوې ده. دا صندوق وایي چې د بهرنیو زیرمو په زیاتوالي او د اسعارو په ثابتې اندازې سره په پاکستان کې مالي وضعیت ښه شوی دی. د نړیوال وجهي صندوق له لوري د پرمختګ د خبر ورکولو سره سره د پاکستان د احصایي اداره وایي چې په دغه هیواد کې لا هم د لګښت کوونکو انفلاسیون هماغسې لوړ دی، او د دسمبر په میاشت کې 9.1% ته پورته شوی و. خو د پیسو نړیوال وجهي صندوق وایي چې که تګلارې سمې پلې شي د روان کال په نیمایي کې دا انفلاسیون خپلې کلنۍ اندازې 13.5% ته ښکته کیدای شي.